د سلام پر وړاندې کولو سره پام وکړئ له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرونو ته. په کابل کې یو ځانمرګي بریدګر موخې ته تر رسېدو وړاندې له منځه یوړل شو. سرګرمي اداره د خبر پاڼې په خپرولو سره وایي دغه کس چې عباس نومېده او د قانی شبکې پورې اړوند و غوښتل یې په کابل ښار کې یو ځانمرګي برید ترسره کړي، خو تر هغې وړاندې د کابل د 12مې حوزې په شاوخوا سیمو کې د سرګرمي ادارې د کارکوونکو له لورې په ډزو سره ووژل شو. د حراست او ثبات شورا مشروعي پاکستان اوس هم خپلې لاسوهنې او له ترهګرو ملاتړ ته دوام ورکوي او نړیواله ټولنه باید د پاکستان سرګرۍ اداره د ملګرو ملتونو په تور لیست کې شامله کړي. بلخوا د دې شورا یو شمېر مهمې څېرې وایي د هېواد خراب سیاسي وضعیت له اوسني نظام څخه د مجاهدینو څنډې ته کولو پورې تړاو لري او دوی همداراز له طالبانو غواړي څو لسته موکې ګټه واخلي او د سولې له بهیر سره یوځای شي. د ملي یووالي د حکومت د سیاسي هوکړې پر بنسټ د چارو په ترسره کولو کې ناغېړي کړې ده. د جمعیت اسلامي ګوند غړي زیاتوي که د ملي یووالي حکومت د هېواد سیاسي ټیکاو غواړي باید د هېواد د حکومت د مشرانو ترمنځ په سیاسي هوکړه لیک کې سته ژمنې پلې کړي. دوی همدارنګه د سولې په ټینګښت کې ملي او نړیوالې هڅې او له طالبانو او نورو ډلو سره د سولې خبرو اترو له بهیره هرکلی وکړ. د ملي اردو ځواکونه په غزنی کې مدیریت نه لري او له ترهګرۍ سره په مبارزه کې له پولیس سره هیڅ ډول همکاري نه کوي. د دې ولایت امنیه قمندان او د ولایتي شورا غړي له دې سربېره وایي د ملي اردو ځواکونو ډېری قمندانان په خپلو شخصي چارو بوخت دي. دوی خبرداری ورکوي که حکومت دې موضوع ته جدي پام ونه کړي د دې ولایت اوسیدونکي به له ډېرو جدي ستونزو سره مخ شي. د غزنی امنیه قمندان له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې د افغان پوځیانو پر کړنو نیولې کوي او زیاتوي چې دوی له پولیسو سره هیڅ ډول همغږي نه لري. نوموړی ټینګار کوي که څه هم یو شمېر پوځیان ښه امتیازات ترلاسه کوي، خو د ترهګرو د ځپلو په برخه کې یې هیڅ کوټلی ګام نه دی پورته کړی. متاسف به وکسي کې امتیازات میگیره و حمایت نمیکنه و دیگه مصروف دیگه کاراست، مصروف دیگه کاراستن یا خوب بشنوه رهبری وزارت دفاع بشنه و وزارت داخله. پلیس تاخری مرمی تاخری نفر معززی غزنی دفاع خواهد کرد. نوموړی همدارنګ ټینګار کوي چې په دې ولایت کې پوځ پیاوړی رهبری نه لري او دغه مسله باید په جدي ډول د حکومت لخوا وڅېړل شي. اردو د ولایت غزنی فاقد رهبری سالم است. رئیس جمهور هم بشنه و شورا امنیت هم تجدید نظر باید شوه، موجود شوه. تمام قطعات نیروی امنیتی که دولت غزنی است باید موجودی شود. ښاغلی مرخیل زیاتوي هغه امکانات چې له ترهګرو سره د مبارزې لپاره پوځ ته ورکړل شوي که په یاد ولایت کې پولیسو ته ورکړل شي نو دوی به جګړه کابو کړي. همی توپ و ټانګ و همی امکانات که اردو د غزنی داره همی را به ما بده می دولت. ما برش ختم میتیم که اگر ټک شد د غزنی ما میریش خوده کلمه. 3 روز 4 روز هست که جمع وکلای محترم شورای ولایتی هر قدر فریاد میزنیم فریاد ما را اردوی محترم ملی در ولایت غزنی گوش نمیکنند و نمیشنوند، فقط میایم نمایشی برای 1 ساعت 1 چند تا توپ میزنند و دوباره برمیگردند. خوب پختنه داده چې له دې ټولو ستونزو سره سره ولې د ملي دفاع وزارت دغه ستونزې نڅېړي. ما تحقیقات ما ادامه داره که ببینین تا چه اندازه ای موضوع انجام شده و هماهنگی در کدام سطح است. د غزنی امنیه قمندان د دغو ننګونو تر څنګ له هستوګنو سیمو د طالبانو ګټه اخیستنه د اندېښنې وړ مسله بولي او زیاتوي چې دوی ګڼ شمېر سیمې د دولت د وسلوالو مخالفینو له شتون څخه پاکې کړي دي. او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت باید د ایران او پاکستان سفیران د توضیحاتو د وړاندې کولو په موخه اظهار کړي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دې مطلب په څرګندولو سره ټینګار کوي په پاکستان کې د طالبانو د مشر ملا اختر محمد منصور وژل کېدل او په پاکستاني پاسپورت کې د ایران ویزه د پوښتنې وړ ده او د دې دواړو هېوادونو سفیران باید د پوښتنو ګرمېږلو لپاره بهرنیو چارو وزارت ته ور وغوښتل شي. د دې مال خبرونه همدومره ول. تر بیا د الله.